बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स नन به موږ ډسکشن کو په نیوکلیر فیوژن پروسس باندې په نیوکلیر فیوژن او په نیوکلیر فیوژن پروسس باندې نیوکلیر فیوژن پروسس ما ډیفاین کړی دی چې د سپلیټینګ اف ا هیوی نیوکلیس د سپلیټینګ اف ا هیوی نیوکلیس چې کله یو هیوی نیوکلیس مات شي چې د هغه اټامیک ماس 230 نه اباوي انټو medium mass nuclei چې دا د درمیانه غونډه کې ماس والے نیوکلیای ته مات شي in a nuclear reaction with the release of huge amount of energy د کې ډېره زیاته انرژي ایمټ کیږي مطلب یو هیوی نیوکلیس ته د میډیم نیوکلیایس کې مات شي د ډېره زیاته انرژي ریلیز کوي due to mass defect is called nuclear fission process دې ته موږ nuclear fission process وایو ما په دې ځای کې د په ډایګرام کې ایکسپلین کړی یو هیوی ماس ته یو هیوی نیوکلیس ته او هغه ته یو نیوټران انټر شو په دې کې انسټیبিলিټي کریټ شو هغه الریډي انسټیبل او دای نه بعد د سپلیټ شو یو کرپټان یې جوړ کو یو بیریم یې جوړ کو درې نیوټران وستل او ډیره زیاته انرژي دي ته نیوکلیر فیشن پروسس وایي ټیک شو ما دلته ولیکو چې when uranium 235 is bombarded by slow neutron که فرض کا uranium 235 ته په سلو نیوټران باندې بمبارډ کې دا سلو نیوټران موږ ځکه وایو چې په نیوټران کې رینج دی فاست نیوټران دی سلو نیوټران دی تھرمل نیوټران دی نو که فاست نیوټران راغی نو د نیوکلیس نه به پورې راپورې وتی که نه نو په دې وجه باندې موږ څه چل کوو موږ دا سلو نیوټران یوز کوو چې دی راشي په دې نیوکلیس کې ایثار شي ښه بیا ما څه ووي ما ووی چې د یورانیم 235 is bombarded by slow neutron کومې ته چې موږ نارملی تھرمل نیوټران وایو ټیک شو it split into two nuclei دا په دوه نیوکلیای کې تقسیم شي with the release of large amount of energy او ډیره انرژي وباسي لکه دې ته تاسو وګورئ دا یو یورانیم دی دا یو یورانیم دی یو نیوټران راغی د سره 8 شو چې دا یو نیوټران مو سره پلس کو د څه شو انسټیبل شو وګورئ د پاسه سٹار راغلی د سٹار مینز دی انسټیبل دی بیا په نتیجه کې څه چلو شو یو کرپټان جوړ شو ټیک شو یو بیریم جوړ شو او درې نیوټرانز وته او ډیره زیاته انرژي 200 میگا الکترون وولټ انرژي پر نیوکلیون وزي ٹھیک شو نو ما دلته وی چې a huge amount of energy per nucleus is released on average 2 or 3 neutron are released in breaking a single nuclei چې single nucleus ماتیږي نو 2 یا 3 نیوټران پکې ریلیز کیږي ها the energy released during the single nuclei split come from the mass defect ګوره دا پکې څنګه راغلی دا انرژي څنګه ریلیز شوې ده دا د ریاکټنټ ماس دی دا د یورانیم او دا د یو نیوټران دا دوه پلس کې دا ته راغی بیا چې کوم پروډکټ دی دا د کرپټان او د بیریم ماس دی او بیا پسې درې نیوټران دي نو ټوټل دا راغی دا دوه د یو بل نه ماینس کوي چې کله دا دوه تا د یو بل نه ماینس کړل نو دی به تا یو ماس ډیفیکټ درکړي ټیک شو د انرژي ریلیزډ از اوس ګوره دا ماس ډیفیکټ دی او زمونږ سره چې ته بایندینګ انرژي معلومه ماس ډیفیکټ له په دې کې ضرب ورکړي ولی د 1 یو د لپاره د انرژي ده نو ما دا ماس ډیفیکټ راوغستو په دې کې مولا ضرب ورکوندې نه راغی 200 میگا الکترون وولټ ټیک شو دا زمونږ سره انرژي رااله ها the compared nucleus uranium 236 form is the process exists of less than 10 to power minus 6 seconds so the fusion reaction occurs very quickly مطلب چې چرته هم دا نیوکلیس راشي دا نیوټران راشي او د ورننوځي او دا یورانیم جوړ شو نو 10 to power minus 6 سیکنډ کې د سپریډ شوی مطلب دا ډیر کویک پروسس دی اوس ګوره دیتا the release of energy the release energy in the fission process appear as the kinetic energy of the fission products and release neutron دا کومه انرژي چې په دې ځای کې ریلیز شو کنه کومه انرژي راوته نو دا د دې اټمونو کاینټیک انرژي شو او دا نیوټران هم ډیر په سپیډ باندې وځي eventually it's transferred to the surrounding matter in the form of heat او د حرارت په شکل کې دا بهر ته راوځي ښه اوس ګورئ ښه The fission products released in the nuclear fission are highly radioactive.
دا کم پروډکټس چې جوړ شو کنه کرپټان او بیریم او یا دا کم سیزونه دا هایلی ریډکټیو وي they emit beta particle in the succession to achieve stable products دا مسلسل بیا بیٹا particle emission کوي. The great advantage of nuclear fission is that it can be controlled so that it is used for nuclear power station to produce electrical energy. دا controlled process دی مطلب دا په ځمکه باندې کیږي دا د اټم بم پروسس دی دا د نیوکلیر فیژن پروسس دی دا کیږي او کنټرول دی ښه بل په دې کې زموږ سره راځي فیژن چین ریاکشن تاسو دې خبرې د اول وګورئ د دې نه بعد منګه وایو چې دا څنګه دی ښه اوس ګورئ ښه وړو په دې کې دا یورینیم دی یو نیوټران دی هغه ته وردننه شو دننه کرپټان جوړ شو بیریم جوړ شو او درې ته نیوټران ووتل دا نیوټران مخکې لاړ شي نو مزید درې نیوکلیسونه مات کړي کرپټان بیریم ته جوړ شو او درې نیوټران کرپټان بیریم ته جوړ شو او درې نیوټران کرپټان بیریم او درې نیوټران دا درې نیوټرانونه مسلسل نور نیوکلیسونه ماتوي نو یو نیوکلیس نه درې جوړ شو د درې نه نهه جوړ شو په دې طریقه باندې دا سیریز روان دی ټیک شو نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو فیژن چین ریاکشن دې ته بیا موږ څه وایو فیژن چین ریاکشن ګوره فیژن چین ریاکشن څه دی with the nuclear fission which one started continues till all the atoms of a available reactive are disintegrated into is called a chain reaction. The nuclear fission one started continues till all the atoms available in the reactive element. د چې کله یو پیر شروع شي د چې څومره elements پراته یا څومره هغه ټوټل د ځان سره ویسي. In the process, a single neutron split uranium-235 and releases 3 more neutrons, which further breaks 3 uranium nuclei and 9 neutrons, and release the 27 and so on. ما څنګه وی یو نیوټران راشي دی به 3 جوړ کی 3 به راشي 9 به جوړ کی 9 به راشي 27 به لاړ شي 80 81 به جوړ کی and so on په دې طریقه باندې د سیده رواني ښه ګورې وړو به دی کې further the minimum mass required to mass پکې missing دی the minimum mass required to sustain the reaction is called critical mass دا به زه لږ دلته کې موف کړم ټیک شو the minimum mass required to sustain chain reaction is called critical mass ټیک شو the mass less than critical mass is called subcritical mass کم سے کم ماس چې هغه یو ریاکشن سٹارټ کړي ته کریټیکل ماس وای دا غي نه چې کم نو دی ته سب کریټیکل ماس وای او د فیژن چین ریاکشن از کنټرولډ انوایرنمنت از کالډ فیژن چین ریاکشن دی ته فیژن چین ریاکشن ویل شي ټیک شو کله چې په کنټرول مینر کې صحیح ده دا خو زموږ سره وړو فیژن چین ریاکشن اوس دې ته ګورئ زموږ سره راشي فیوژن ریاکشن بسم الله الرحمن الرحیم ګورئ سټوډنټ زموږ سره دا نیکسټ ټاپک دی نیوکلیر فیوژن پروسس نیوکلیر فیوژن پروسس څنګه موږ په فیژن کې وی چې یو لارج نیوکلیس موږ په فیژن کې شاته دا خبره وکړه په فیژن پروسس کې چې یو لارج نیوکلیس سپلټ شو په دوه وړو کې دې ته موږ فیژن پروسس وایو فیوژن پروسس ته وګورئ په فیوژن پروسس کې په دا یو وړو کې نیوکلیس ته دا یو وړو کې نیوکلیس ته دا دواړه به راشي او فیوز به شي یو غټ نیوکلیس به ترې جوړ شي او یو به پکې نیوټران وځي او دا به ډېره زیاته انرژي ریلیز کوي خو دا ریاکشن سټارټېدو لپاره به هم دا ډېره زیاته انرژي غواړي دې ته موږ فیوژن پروسس وایو when two small nuclei fuse together کله چې دوه واړه نیوکلیسونه یو بل سره فیوز شي رايوځي شي
and form a large nucleus او یو غټ نیوکلیس جوړ کی with the release of huge amount of energy او ډیره انرژي پکې ریلیز شي due to mass defect د mass defect ته وجه this is called nuclear fusion process دې ته موږ nuclear fusion process وایو. Here two small nuclei are fused and is called fusion process. دلته کې دوه small nuclei fuse شي دې ته fusion process ویلی شي. It is generally the reverse of nuclear fission. دا د nuclear fission reverse process. په nuclear fission کې یو غټ نیوکلیس راشي او په دوه وړو کې تقسیم شي. یو غټ نیوکلیس په دوه وړو کې تقسیم شي. او دلته څه شروع شي دوه واړه راشي او یو غټ نیوکلیس کې تقسیم شي. But the energy released per unit mass in fusion is very large than the nuclear fission. خو په نیوکلیر فیوژن کې د انرژي چې کوم موضوع دا ډیره زیاته سی وای لکه فیوژن باندې انور چلیږي سیمپل خبره ده قرن انداز ورګ انور کې څومره هیټ دی. The nuclear fusion is achieved by raising the temperature of this substance so that the nuclei have enough kinetic energy to fuse. دا پوینټ پکې نشته ها. نیوکلیر فیوژن پروسس لبته دومره ټمپریچر ورکې چې د اټمونو مالیکول سره دومره سفیشنت کاینټیک انرژي راشي چې دا د یو بل سره فیوز شي دې ته موږ ترمو نیوکلیر فیوژن وایو ها. Stars and sun uses nuclear fusion to produce the heat and light. رڼا او حرارت لپاره نور سپوږمۍ نور یا سټار څومره چې دا نیوکلیر فیوژن پروسس کوي. In stars and sun the temperature reaches to millions of degree Celsius. At Earth's surface it was not possible. د ځمکې په مخ دا no possible. But in atomic bomb fission process the temperature produces about 10 to power 8 Kelvin. دا تقریبا 1 کروڑ کیلوین ته ټمپریچر ورسی. Therefore fission reaction can be used to start. نو په دغه فیوژن کې دننه تاسو فیوژن ریاکشن سٹارټ کولی شي او دا وش شوی دی ښه په فیوژن کې دننه فیوژن سٹارټ کولی شي. دا لایټ نیوکلیای دی را یوځای شو غټ نیوکلیس یې جوړ کړو انرژي ویستاو یو نیوټران یې میټ کو. نو که ته په ده باندې ریاکشن وکې د اټامیک ماس په یونیفاید ماس یونټ کې دا شو د اټامیک ماس دا شو نو دا زموږ سره د ریاکټنټ شو او دا چې کوم پروډکټ دی په پروډکټ کې زموږ سره دا راغلل ټیک شو. دا دواړه ماینس کې نو ستاسو سره ماس ډیفیکټ راغی او بیا چې ته بایندینګ انرژي معلومې نو د ماس ډیفیکټ لپاره په دې نمبر کې ضرب ورکې. دا ما الریډي ایکسپلین کړی دی په پریویس لیکچر کې. نو دلته به سره شي 17.6 میگا الکترون وولټ ټیک شو. نو دا وړو زموږ سره فیوژن پروسس دی ښه دا زموږ سره فیوژن پروسس دی.